که مونځ قضا شي راستنیږي ونه راستنیږي قضا شوي دیدنونه سلامونه نیکې هیلې و احترامات عبدالله افریدایي یم د سبا رنګ د پاڼې نه د سره مخاطب یم نن ورسره ناست دی اندلیب صاحب غوښتلم چې څه ترې ریکارډ کړو ملګریو له ډېره مننه ایتو او ایتو یمینې یو جهان مننه شعرونه به د ریکارډ کوم یی چې ګډې وزې و غرونه شپون و شپېلې و غرونه ګډې وزې و غرونه شپون و شپېلې و غرونه وریځې پاڼو و زلفې تورې نیزې و غرونه و وینم عجب خوبونه بلې ډیوې و غرونه وینم عجب خوبونه بلې ډیوې و غرونه سر و چینار و نختر تندې چینې و غرونه و دا د پښتون وطن دی د هدیرې و غرونه مننه دا د پښتون وطن دی د هدیرې و غرونه زه چې در وښایمه بنګ و وږمې و غرونه مننه او غزل مطلب چې عادت نه یم د خان او د نوکر په صفتونو عادت نه یم د خان او د نوکر په صفتونو پښتون یم زبد ښکارم اکثر په صفتونو مننه او ورغلی نه یې ځکه د نن تګ له اراده ده ورغلی نه یې ځکه د نن تګ له اراده ده دا چا د رالوی کړي وزر په صفتونو مننه او منمه د غره کاڼی دی خو یار راله راکړی منمه د غره کاڼی دی خو یار راله راکړی دا ځکه مې ترې جوړ کړلو جوهر په صفتونو مننه او شعر دی چې کماو ته د هغه چا صفت ونه کړو خیر دی کماو ته د هغه چا صفت ونه کړو خیر دی سپوږمۍ په صفتونو او لمر په صفتونو ډېره مننه او په هر ځای کې خاموش وه او برې له خدایه غواړه په هر ځای کې خاموش وه او برې له خدایه غواړه په چا کې را زیات شوی دی هنر په صفتونو مننه او مکتي شعر دی چې پېزوان د خپلی نه دی اندلي بازار یې یوسه پېزوان د خپلی نه دی اندلي بازار یې یوسه په تو باندې خاص کړی زرګر په صفتونو ډېره مننه تو چې ته ډک کړي وو لاسونه څنګې وو چې مو یې تا راوړي وو ګلونه څنګې وو و خیبر له خو راغلی یې خو څه محسوسوې خیبر له خو راغلی یې خو څه محسوسوې مشران مې معرفي که حکومونه څنګې وو و د دغې میکادې ساقي خو ښکلی دی منم د دغې میکادې ساقي خو ښکلی دی منم خو دارو ته ته وایه چې جومونه څنګې وو ډېره مننه